الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. سورہ بقرہ اولنی سپارہ آیات نمبر یوسل و درشم. مخ کی یہودیانو نسواراو ادا باسکو چی زمن دین حق دے دے تک سوکرالو ناغب کامیابی. اس دیز کے اللہ رب العزت جواب کئی ایمان ایمان دا صحابہ ہوا آیا ایمان دا آخری امت دا نبی اسلام دا ملگر ہوا آیا داغی پشان با ایمان روڑ غواڑی دا صحابہ و ایمان دا میں انفق احدکم مثل احد ذهبا کچرتے بالفرض خرچ کے پتا سکے یو کس دا احد دا غرام رس رزار ما بلغ مد احدهم ولا نصیفا نرسی داغی اغنیم ووگی تا اغی چی نیم ووگی چور کری تا دا احد دا غرام رسور کری نو دا صحابو اغا ایمان تا داغی اغا اخلاص تا نشی رسی دے. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائے چ نبی علیہ السلام فرمائل خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. بل روایت کی داسری خیر القرون قرنی غور پ زمانوں کے زما زمانہ دا بیا غچ اغی تنزدی بیا غچ اغی تنزدی. قرنی کی سلور حروب دی او پدے کے خلفائے راشدین تو اشارہ دا قاب کے ابوبکر صدیق تا را کے عمر فاروق تا او پنون کے عثمان غنی ذی النورین تا او پیا کے اشارہ دا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہم تا پدی کے خواغدی او دی. بیا نبی علیہ السلام فرمائے ثم یجیء قوم تسبق شہادۃ احدہم یمینا و یمینہ شہادتا. رستو بدا سی خلق راشی چیارا خبر بخپلا اغا پا قسم باندی خلقو تثابتی سوک بی نمانی کل با گواہان گوری کل با قسم نخوری او صحابی چی کل خبرو کی نو بغیر دا قسم نب منظور ای. داد نبی علیہ السلام دا صحابو شان ذکر کی امام ترمیزی ذکر کری دا جابر رضی اللہ عنہ روایت تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لا تمس النار مسلما رآنی او رآ من رآنی. نرسی مسلمان تا اور آغا مسلمان تا چی نبی علیہ السلام وی چی زیلی دلیما مسلمانی یا آغا مسلمان تا چی زما ملگری آغا صحابی لیدلی. ترمیزی حدیث تے. او بیا نبی علیہ السلام دا ہم فرمائی ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی فجعل لی منہم وزراء وانصار واسحارا فمن سبهم فعلیه لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین. نبی علیہ السلام وی زا اللہ چون کرم خواخ کرم زما دا پار زما ملگری خواخ کرو پاغے کے زما سا ملگری دی سمی سخران دی سمی وزراء دی ملگری دی تعاون کے ان کی دی سوک چے دے خلکو تا بدوئی دتا پرشتیم لعنت وی پا دتا اللہم لعنت تے دا پرشتوم دے و دا طول خلقو بھی لعنت تے چی رب دیتا باکا چی تر صحابہ و بدوے دا دے وجنہ ترمیزی حدیث تے عرباز بن ساری روایت تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین تمسکو بها و عضو علیہ بن نواجز. پتا سبحان زما طریقہ لازمہ دا بیا جی زما خلفائے راشدینو کما طریقہ دا آغا لازمہ دا کلکی ونی سی منگول پی اولا گوائی. امام ابو زرعہ رحمہ اللہ فرمائی یا کتاب دے آل صحابہ
اولن ایجل سب لسم کی وی اذا رأیت الرجل ینتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعلم انہ زندیق. کل چی یو سڑے دی ولید چی آغا پا صحابو کے دا یو صحابی بد وی تا پوش چی دا زندیق دے. ولی وذالک ان الرسول حق والقرآن حق وما جاء به حق وانما ادى الينا كله الصحابه. قرآن حق دے, کتاب حق دے, منگ تو چکم دین را رسیدل دا صحابہ را رسول لے او تا آغا بدنامے خلاص دیکھڑا. ہم دارنگی کمال الدین بن حمام رحمہ اللہ فرمائی و اعتقاد اہل سنت والجماعت تزکیت جمیع الصحابت وجوباً بی اثبات العدالت. عقیدہ دا مسلمانان و دادا چھ ٹول صحابہ غپاک دے او پا عدالت کے ڈیر مخ کی دی. والکف عن الطعن فیہم والثناء علیہم کما اثنا اللہ سبحانہ و تعالی. صحابہ صفت کوا او دا غید بد نزان ساتا. ابو المنتہا وی ویشتم صفدہ ولا نذکر من الصحابت الا بخیرن. لا نذکر احدم من الاصحاب الا بخیرن. مجدد البسانی مکتوبات کی وی ما آمن برسول من لم یوقر اصحابہ. دا آغا سڑی دا سر پا پیغمبر ایمان نشتی چپ دا آغا پا زڑک دا صحابو عزت نہیں دا سر ایمان پا نبی نشتی. علامہ ابن تیمیہ رحم اللہ کتاب دے مجموعۃ الفتاوی شپک دیر جلد دے آغا دریم جلد صفحہ 153 کی وئی من تعانا فی خلافت احد من الخلفاء فہو ازول من حمار اہلی. چی یو سڑے پا خلفائے راشدینو کے پا یو کم نقصان لٹائی دا کورنی خرنم بدتر دے دا خر دے وی دے ردینم ندے خبر. قاضی عیاش شپا کی لکلی دی چی دا نبی علیہ السلام عزت دا دے چی دا غد صحابہ و عزت دوشی. تفسیر قرطبی دویم جل سب 51 کی وی سوک چی پا صحابہ و بانے بد وی نقصان لٹائی فقد رد علی اللہ رب العالمین دے پا اللہ بانے رد کی دا کسا اللہ بین دے خوخ. ابن عابدین شامی وی اولن ایجل صفحہ 123 کے چاچے دا صحابہ بدوے فہو فاسق و مبتدع بالاجماع. شرع عقید التہویہ 470 کے وی فمن ازولو دا غسڑینا بلوے گمراہ سو کی مم یکون فی قلب غل علی خیار المومنین. چی دا آغا دا صحابہ چی اللہ پاک مخلوق مقرر کرے دے او دا دو تا پزڑے کی بغض و حسد دے دا دن بوئی خر سوکی او دا دن بوئی گمراد سوکی. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے زمادہ سی صحابہ دی خطبہ کے خلق یو حدیث ہوئی اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذو من بعدی غرضا فَمَنْ أَحَبَّهُمْ فَبِحُبِّ أَحَبَّهُمْ وَمَنْ أَبْغَزَهُمْ فَبِبُغْزِ أَبْغَزَهُمْ. خُدَي نو ایرے گئی دا خُدَي نو ایرے گئی زما دا صحابو نا قلار شے پا دیو کی نقصانو نا ملٹا وئی. او نبی علیہ السلام وئی زما صحابو تبا اللہ سلام را لے گا زما خواہ صحاب دیو. نبی علیہ السلام قرآن جی سڑے تاریخ ولٹائی اللہ دا صحابو بارکے وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ. اے نبی دیکھ پلو صحابو تو اے اللہ امارت معافی کردی دا کلا کلوے ولقد عاف اللہ عنہم. او آیا دے صحابو تا کدلتا مخامق نین او اے ورطا چی اللہ رت معافی کردی دا کلا کلوے لقد رضی اللہ اللہ وے زمادے پخبل ذات قسمی چیزت رازی مردی صحابونا. نور بسے داد صحابو شاند سڑی خز طلاق اولا گاوانڈی سر اچت کے وی چکے وی طلاقو میں وی زمان نے تپوس کرن اگوی خز زمان دا تپوستان ہوکا. صحابہ دا نبی علیہ السلام دی او مخلوق دا اللہ دے اللہ امام آپ کردی دی خوکا نورو خلقو پری خواہ دو شیعگانو پری خواہ دو اگوی منگ دی ماب کردی وزدیو تا چھے دا خو پاک خلق دے دا سی خلق بچر تا پیدا کی او دا صحابو تاریخ چگور سیرت دے ابن عشام دو جلدہ کسی اڑ کے کتاب دے تاریخ دا خلفائے راشدینو تاریخ تبری تاریخ دا ابن حشام سیرت دا ابن حشام اوگد اوگد تاریخونا چی دا صحابہ اوگو رئی
او پدی فیسبوک بانے پدی گوگل زان ڈاؤنلوڈ کے تاریخ خلفائے راشد وګوره ته چې یو یو صحابی شان ته معلوم شي کم خلق دے دا زان قربانی کړل د نبی صلی الله و سلام د دین د پاره من چر ته داسې کولې شو رستو خلق بس دسی وکي آغه خلق نور انشاء الله یو ځای کې چرته باس راغی کې او باس وک قران و فین امنو کدی خلق و ایمان راوړ سنگ ایمان بی مسلما پمیسل داغ ایمان باندے آمن تم چتا سو ایمان راوڑے دے اے صحابو بیہی پاغ نبی باندے بیہی پا قرآن باندے بیہی پا اللہ باندے فقد اہتدوا یقیناً دیو با کامیاب شی جملہ یاد کئی یو توے دا گناہونو نا معصوم چی دا وقت نیم گناہ نہیں کرے اگا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرشتی دی یو تو وے محفوظ گناہ کڑے دے خو اللہ ورتا معافی کڑے دا اگے تا صحابہ کرام اگے تا محفوظ وے اگے تا معصوم نہ وے اگے تا محفوظ وے یو ما ہوتا یو مگو پا گناہ انو کی لڑلی ہو منگ دیس نہیں ہو وَإِن تَوَلَّوْا كَچَرْتِ دیو واپس شو دیسی قسم ایمان نا فَإِنَّمَا بِشَكَا خبر دا دبلن دا هم دیو فی شقاقن پا غلط کی دی فی شقاقن پا زد کی دی فی شقاقن پا سخت دشمنی کی دی فی شقاقن پا سخت جگڑ کی دی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهِ دو معنی اول معنی حضر دا چی کافی بشی اللہ استا دا طرف نا دا دیو فسا یکفی کا حضر دا چی اللہ با کافی شی استا دا طرف نا ہم دا دیو دا پارا اللہ واللہ دو بلا معنی خام خابچ ساتی تال رد دیونا اللہ والی سی بدی سی معنی کولا فسا یکفی کا ہم اللہ زرد چستا گواخ بو کی اللہ دا دیونا تابت اللہ اخلاص کی تابت اللہ جدا کی ابن کثیر لکلی دی عثمان رضی اللہ تنو چکل باغیان راگیر کو او پکور کی رابن کو او وجنی نو عثمان رضی اللہ تنو بلے بان سر دسی اچت یہ ولی ما وجنی ستا سنو میں سوک وجلے دے وینا وی دین اسلام میں پری خودلے دے باغی ما وینا وی شادی شدہ زناکاریم وی نا وی مرتدیم وی نا نوی پس سب وجما وجنے وی اسی دی وجنو عثمان رضی اللہ تنو چھ پوشو چھ دیو ما اسیم نپریدی اگر دا اللہ کتاب راو اس او چھ دیزی تراور سید پس یک فیکہم اللہ نو پا دی تندی ویشتلے او عثمان رضی اللہ تنو قرآن کریم دا سی و اگر پی سر دسی خلے ہو او اغوینا وی پا دی آیات باندی اولگی دا فسیک فیکہم اللہ وہو السمیع العلیم محدثین و مپسینین ذکر کری دی دا دلیل دا دی خبر ہے چی اللہ ویستا بدل بزانم پریدم بنا او بیا وشوم دا سی اللہ دا غا بدل واغس فسیک فیکہم اللہ اسی چی دا سی شخصیتی چی دا غا مرگم دا قرآن سر رغلے او دا غا پلاس کے قرآن کریم پروتی وار دنیا نرخصت شوی چی دا دسی صحابی او دا دسی شخصیت با کم حالی کم عزت بای کم مقام بای دا اللہ پا دربار کی وَهُوَ دَ اللَّهِ سَمِعُ وَوْرِدُنْ كَيْدِ الْعَلِيمُ فُوَدِ سِبْغَتَ اللَّهِ اپس سرینو ذکر کردی تفسیر بار المحیط یوزل عیسیٰ علیہ السلام دی یحییٰ علیہ السلام ملاقات دلار آغت ایوے چستا خوال راغلیم عیسیٰ علیہ السلام مرتوی چستان از رنگ حاصل کم مراد در رنگ ندینو نسواراو یہودو تی غلط فیصلو آغستا اغیب دا چلکاو چکل با ددیو یو معشوم پیدا شو وو رزی بے وشوی بعضی معرخین وی چی وو رزی بے مسلسل دا چلکاو دیر خمرنگی پشانی یو رنگ بے زان مقرر کردو او اغبی پی یو غٹ لوخی کیا چولیو او دا معشوم بگیدی سخکت برکو وی آل آن یهودیین آل آن نصرانیین وستی یهودی جوڑ شو وستی نصرانی جوڑ شو پدوی دبل چارنگ نخیجی دا خبر وستم پا بازی اندوانو کشتے آل آن یهودیین آل آن نصرانیین
صحابو د نبی علیہ السلام نه تپوسو کو زمون کم رنگ دے زکه جار سړی وای زمون دا رنگ دے بلوی دا رنگ دے نبی علیہ السلام زمون د پاره د اسلام رنگ پوره دے بل رنگ د ضرورت دے دا خودی ودی په دی باندې نه پویږي چې دیو د خپل ماشوم پر رنگونو کی کوي هم دغه وجه ده اکثر پالٹو عالم دسی وای وای پته د بل چارنګ نه خيږي پته زمون رنگ خاتلای دے اخو د خپل د خپل مقصد د پاره غرض د پاره وای دیزے کے مقصد دا دے چدغ رنگ مقصد نو رنگ نہ مطلب سرے دین قبل اول خودی یہودیان و نسوارا و تے غلط قصہ واغستا غلط تاریخی تی واغست سبغت اللہ من قبول کرے دے رنگ دا اللہ سبغت اللہ یہ من قبول کرے دے رنگ دا اللہ تفسیر تفہیم القرآن لکھ لی دی بدیزی اغوی چې کله به یو سړی د دیو دین ته هم راته نو هغه ته به هم یې لږ صبر وکړه نو هغه له به یې هم دا رنګ ورکړه په دې باندې لاول ولامبنه غسل وکړه چې بیا د باندې د بل چا رنګ نه خیږي سبغت الله معنی ته به ګورې سبغو سبغت الله من قبول کړی دی رنګ د الله رنګ شی په رنګ د الله رنګ شی په دین د الله باندې ومن احسنو سوک ڈیر خیست دے من اللہ دا اللہ نا سبغتن فرنگ ورکولو کے سبغتن پرنگ کے اللہ چی خلقو لدے اسلام رنگ ورکڑے دے دا دین ویلا بلکم خیست رنگو رے ونحنو منگا لہو خاص دے اللہ لرا عابدون عبادت کو ان کےو قل تو آیا تو حاج جو ننا آیا تاسو جگڑا کوئے زمان سرا فی اللہ فیوالی دا اللہ کے وہو دا اللہ ربنا رب زمان دے و ربکم رب ستاسو دے اللہ زمان شریک دے زمک آسمان زمان شریک دے نو بیا پکوئے بلکم طرف تا آوڑے او خلق وی دا مولیانو نوران دا مولیان نوران دا امیان نمران دا تا بھی کسا نخری کردی تا خوم اخپل ټوله پارټی رې غړې وړې کړلې په کور کې په پینځه شپه کې یو په یو کې بل په بل کې بل په بل کې او ټول په غوبل به جوړ کړې د مولا نورانه د کستان نورانه ده بعضی خلک وای اکثر چې سکول والا سره کینې هغه وای یاره وای څوک نو نظام ټول دړې وړې ده مولانا دړې وړې ده تر واره د انګلیش راواله په یو سکول کې یو وای په بل کې بل وای په بل کې بل وای بھائی یو یو نسلے کے بھائی یو تعلیمی نصاب ہے بلکہ ابلی ہو بلکہ ابلی ملا نوران دا نصاب خطا دا وقت نوران کر لے تو یو نصاب کا چیدہ جوڑی گیا ہو کنا بھائی یو اسکول کے بھائی یو اردو ہے بلکہ ابل ہو بلکہ ابل ہو دا دا ملا نوران دا دا اردو گانے دا ملا دا ملا جوڑی کر لی بھائی یو اسکول کے بھائی یو میت سوئی ریاضی ہو بلکہ ابل ہو بلکہ ابل ہو نظام خطا تڑے وڑے کر لے ملا نوران دا دین اق دین دے کم چی دنوی صلاة و سلام در طرف نراغل لے دین آغا دین دے کم چی آسمانی دے سوک پا کی دزان سنشی جوڑا ہو لے سوک زان لجانلم نجوڑای سوک دلیونی زیا خونا دے زا غلط مسئلہ چاہتا ہو کم نزا خراب شو زا کہا سڑے خو باغی عمل کے ہو جانلم لبززم پا ما چا غم دے زا خو کوشش پدا کم چی دت دسی مسئلہ و خیم چی دے باغی بانی عمل ہو کی نو دا عمل نرستو دعاو کی زما دا پارا ذریعہ دا نجات شی کزر دنیا نا تلیم یم خو ذریعہ دا نجات بھئی سوک سلیوانے خونا دے جی چال جانم جوڑے پچا سا غم دے اولی جوڑے قل او آیا اتو حاج جوننا آیا تاسو جگڑا کوئے زمان سرا فی اللہ پیو والد اللہ کے پدین دا اللہ کے وہو دا اللہ ربنا رب زمان دے وربکم رب ستاسو دے ولنا زمان دا پارا اعمالنا بدلی دا عملنا زمان دے ولکم ستاسو دا پارا اعمالکم سزا دا عملنا ستاسو دے ونحن منگا لہو دی اللہ تا مخلصونا اخلاص کا ان کیو او تاسو شریک جوڑو ان کی دا اللہ سرا پورا دری جملی ذکر کرے کلا کلوے ونحن لہو مسلمون بیاوے ونحن لہو عابدون بیاوے ونحن لہو مخلصون دری جملے اولا جملے ذکر کرے مسلمون تابیدار یو پدے باندے چی زائر اندامنم دا اللہ دی
بل چاہتا سجدہ نہ کہو رکو نہ کہو نو دویم پیروے و نحنو لہو عابدون دغا اللہ تا دجب سپتم کو عبادت لسانی عبادت چپ جب کو سپت بدا اللہ کو دبل چاہتا دا خدای سپت نشکو لے نور پسی وے و نحنو لہو مخلصون خاص دے اللہ لرا اخلاص کو ان کے اوپر باندے عبادت دری قسم دے یو تو عبادت باللسان دویم دے عبادت بالقلب دریم دے عبادت بالجوارح د جب عبادت ام اللہ لردے د زڑا عبادت ام اللہ لردے دان دامنو ام عبادت اللہ لردے دغ وجدا چنابودو کے عبادت دے او عین بادال عبد آغ چاہتوئی چی دے محتاج ای دے عجزی کے اللہ تنو پائی کم دری ٹھکی دی عین بادال ام دری ٹھکی دی اشارہ دیتا دا چی عبادت دری او چی زن جوڑ لے اول دا چی پتا کی بیا رائی دویم دا چی پتا کی بمینائی دریم دا چی استابت تمائی اوز دا ہر یو دو دو قسم دی یر دو قسم دا یو یر دا اللہ ندا بل یر دا مخلوق ندا یر دا اللہ نا آغا دا چی شے اینی نا گوری چی اینی نا لدل نخ کاری پتا نلگی زمکا او خوزی دا ٹول خلا گیری گی سنگ او خوزی دا کمزی کی او خوزی دا اس ٹول بیا تختی ولی وی اس پتا نلگی خکاری نا اللہ عذاب خطرناک دے دسی یر با دا اللہ نا کی دا مخلوق نا منکی دا بنوی چی دا شپی دا پسی رازی او کٹ را بانی آڑے ہو پیرا بسی رازی ہم ساور سرے بچے تھے دا خستا زور یار دے وائے نو دا یر بدا اللہ نک دویم یر دا مخلوق آغا دسی دا چاکو ور سر دے تماچا دا کلاشن کوب دے مار ور سر دے مداری چی اکثر گاڑی توخی جی سوکو دا زینک کے جو مار روالی بچے ہی تھے ہوئی ٹول خلق تختی دی لیا بھی کہ مخ کسی توخی جی اس دا یر چی دا نو دا دا مخلوق ندا خامخواب یرے گی او دا یرہ دا یوازی زمانگ ندا دا خو موسیٰ علیہ السلام کرلا اللہ ورطے ہمسا غزارک چا ہمسا غزارک لدا غی نمار جوڑ شو وی موسیٰ خوز نسا غوی نس دا وری نسم دا خو مار دے وی مار ندے استا غا ہمسا دا خطو دا سری پلاسک نا خو موسیٰ علیہ السلام تیم یری دل دویم دا تما تما دو قسم دا یو آغا تما دا چی دا اللہ سر خاصی ایت اسباب نشتی اللہ مال راکے خزانے راکے عزت راکے سخکاری نا دا تم با دا اللہ نکے دا با تم دا مخلوق نکے کدے تم دا مخلوق دا در افری خوا بادشاہی دی مبارک شکا گدائی اغدا دا چی دا اللہ چی کمی رای با دا اللہ نکے دا مخلوق نما نکے او تم با مدق دا اللہ نکے دا بلچان نا یو تم دیسی دا مخلوق نا دا چی دا غصر چی شئی موبائل دور دے موبائل ور سرے میموری کارڈ ور سرے یو ایس بی اور سرے سکو اس کو دے زمانے قصے بکے گا یو ایس بی اور سرے نو تور دوی دارا کا اگوی خدای نو انو گوڑی نو خدای نو اگوانم خطالی در کرلے لول می دے سرے کار دے دا لول والم بیا برسو دا اللہ نو گوڑ دا تم دا مخلوق نو دا جائز دا دریم مین دا مین دو قسم دا یو مین دا اللہ سرے دا بل مین دا مخلوق سرے دا مین دا اللہ سرے چی اللہ زمانگ رب دے خالق دے رازق دے مالک دے اینو نا زمانگو سرمینہ دا دا اللہ دے کتاب سرمینہ دا نو چی دا اللہ دے کتاب سرمینہ دا دا اللہ خبری دی نو دا دے سشوالا کہ دا اللہ سرمینہ دا اللہ دے انبیاء سرمینہ دا دا اللہ دے مخلوق صحابہ سرمینہ دا دا حدیث دا نبی علیہ السلام سرمینہ دا یو مینہ دویم بچی سرمینہ خز سرمینہ مور سرمینہ پلار سرمینہ ملگری سره مینا استاد سره مینا دا خو جایز دا خو هغه مینا نه ده لکه کوم چې د خدای توب ها د خدای توب درجه بول نور کی استاد سره د سیمینا کې چې سجده ورته کې دا خو ناروا دی استاد سره د سیمینا کې چې بس هغه لري بس پر اوس باندې راځي او د استاد نه بهر ته ځي دا خو ناروا دی خو حرام دی دا مینا دا او دا یره دا تما دا د الله نه پکار دی نو دا اللہ آغا جدا دے و دا مخلوق آغا جدا دے وَنَحْنُ مُنْغَالَوْ دِ اللَّهَ تَا مُخْلِصُونَ اِخْلَاسَ كَهُنْكِيُو ام تقولون ایتا سوائے
ان ابراہیم، بے شک ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل، اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق، اسحاق علیہ السلام، و یعقوب، و یعقوب علیہ السلام، والاسباط، والواد یعقوب علیہ السلام، کانو یہودن، یہودیان، او نسوارا، یا نسوارا. دا خلق وی دا ٹول انبیاء یہودیان، وی دا ٹول یہودیان، نسوارا وی دا ٹول نسوارا. جواب قل تو آیا انتم، آیا تاسو، اعلم خپوئے گے، ام اللہ، کا اللہ خپوئے گے، اللہ خوئے دا یہودیان ندی، دا نسوارا ندی. ومن ازلم و سوکڈے لوئے ظالم دے، پپٹون کو کے ممن دا غچانا، کتم چپٹے شہادتن، بیان خپل، شہادتن گواہی خپلا، عندہو پنس پل دا اللہ نا، گواہی با آقا وائی نا بکے، پا گواہی کے با دروغ نوے، دا دی وجہ نا گواہی دا خپل مور پلار پا خلاب کی منظور دا، خو گواہی دا آگو دا پارا نا دا منظور دا، دا آگو پا خلاب کی گواہی ستا منظور دا، قاضی بری علی، لیکن کتوے چے پلار وہی گواہ نشتی وہی یو زشم، دا گواہی نہیں لگی، ستا گواہی دا پلار دا پارا منظور نا دا، د زوی گواہی د پلار د پاره منظور نه ده، د پلار گواہی د زوی د پاره منظور نه ده، په خلاف کې منظور ده، خو په اثبات کې منظور نه ده، ناروا دی وای. د دیو جن مفسرینو ذکر کړی دی، په دې کې اشاره دی ته ده، تفسیر مدارک وای چې نبی اسلام بیان نه دی پټ کړی، نو وارث د نبی به هم بیان نه پټی. او دیو جن حدیث کې راځي، نبی اسلام فرمای من سئل عن علم علمه ثم کتم، یو سړی د چانه د مسلې ته پوسو غوته ته پته د چي دا مسله ده، د پټه کړه، قیامت پر ورځ بوته د اور واګي واچول شي، اور راکاږي به چې مسله ته یاد ولې د پټه ولا، د خپل پښپادې د پاره، د خپل اړې د پاره د مسله پټه ولا، د خپل روپو د پاره د مسله پټه ولا، خلکو ته د حق نه وي، نه دا بنکې زکه غزه خطرناک ده، سزا خطرناک ده. او حدیث کې دام راځي، نبی اسلام وي الساکت عن الحق کشیطان اخرس، چه دا حق نہ تو چپ شوئے نہ تو چاڑا شیطانی، حق نہ چپ شوئے نہ چاڑا شیطانی، چه شیطانم شی چاڑام شی، چه ہندوم شی خوارم شی، پاگی چل کے ہندو خوبیا خم مضبوط ہندو پکار دے، چه خم مالدار ہے، چه ہم دا دین نہ تلے دار سے نخلا شوئے دے، بیا پی چل کے نو چه حق یو سڑی پٹ کا سا کہ تو آنی الحق کا شیطانی نخرس. عثمان رضی اللہ عنہ ہوئی او زل صحابو تو ہوئی رازی د نبی اسلام دا او دست طریقه را تخیم، نو صحابی ورده وی منگ تی ولی خی وی دا اللہ دا آیاتون نیاریگم، مسئله را تیاد را دا نبی اسلام او دست را تیاد ده، که تاسو تی ونه خیم اللہ برا نتا پوسک. ابو حریره رضی اللہ تنو ہو نچا تا پوسو کو، یا با حریره ستا خو لگ وقت شوره دا نبی اسلام سرا سلا پاس دریک علا وقت شو، ستا خو دون وقت نده شوه، او پر طول صحابو کی دت زیادہ حدیثیت دی، 5474 روایت دن ثابت دی. یو دا چستا وقت دیر کم شو دے، دویم یاد سنگ شو، او دریم ولی خلقو تا بیانه، اسم خلق وی کنا وی دا وزگار دی، او دا خلق وی طول مولیان کی بیا بوچی پلان کی بسی من نکی چی نکی جو ندی کئی کنا، پا دا چا تاور آستا رچی مخی کئی کنا کور تا ولی نزی. وی اولنے خبر ادا کوم چې زه د نبی علیه السلام سره په مجلس کې بوم، وی دا ابو هریره نه کټه نه پټه هیڅ شی نه و، خو جو ناسو، او د نبی علیه السلام هر خبره مبارکه حدیث ده، هر پیلا حدیث. نو که تاسو خیال کوئ نو ډیر مسلې موږ ته اکثر هم څه وخت یادي خو بیا هیرې شي، وی ستا نه هیریږي نه چې دا دونه وخت خوشو. وی یو ځل نبی علیه السلام ناسه په دسې وی، وی د چا سره یو وړوکی رومال د جیب نشتی چی دیسی خوری کی، نو زبا یو چو کلمات ویم پایی که بپوکم، اب ایرا غنڈی کی دا خپل سر او دا زرد سر با یو زیکی ٹکی باتی نیی ریگی، وی مازر جیب تلاس کو جوی قسمت می خو، وی زما سر پایی داشت، ما جو زر خور کو جو حضرت ہون داد مین دیتا ہوئی محبت دیتا ہوئی زکا دا دین وگیو، وی نبی علیہ السلام سا کلمات وی ماتے وی یا با حوری را خوز راوائی نسوس، او یو زیکا وی ما د خپل سینې سره یو ځای کړی، قسم په خدای که زمانه ټکه ایر شوی، وی دا د نبی اسلام معجزه وا، او هغه کلمات د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه نه هیریږي.
وی خلق ته ولی بیانې اغه وی دو آیاتونه د الله په کتاب کې دي کدا نه وای کنه وی قسم دې کې مې د ټکه ویلې اغه دو آیاتونه د الله په کتاب کې په یو ځای کې دي دوی مې سپاره کې روان دي الله وی چې سړی د مسله یادې بیا یې پټ کړه یو دا چې ټول خلق د تخیره کې چې رب دې تباک فعلی لعنت الله والملائکه والناس اجمعین دویم قیامت په ورځ بر د خطرناک عذاب چې مسله ورته یاد او پټه کړه مونږ خو پرې د مړه ګورو به ګورو نه کنه د ګورو دا مسله ډیره خطرناک ده ګورو څه ته وایي ځان ته به ګناهګار وې دین به خلقو ته بیانې پاک ساکه بیانوا بے لالچ بیانوا بے عوض بیانوا لحاظ پا کم دا چاما کوا ہاں نم دا چاما اخلا گناہ دا خلقو ذکر کوا گناہ پا دا زانو باس نم ما یادوا سکر پا نم معنی سڑے خنخ کاری بد پیخ کاری خو آغا کم کار چی نو آغا پا بیانائی من خواہیز منگل دیسی مولا پا کار دے میں سواکوی او تسبیح او جانماز او سپڑی رو قصو کیو گوتی نوی او زما خو داسې مولا دی د ښځو سره خضر او سړو سره سړی دی خو نسا مشکل دی او داسې مولا دی چې د وړو سره وړوکی لویو سره لوی دی ماتو دی داسې مولای دا منصبی ځای دی دا پیغمبری ځای دی دا د منصب د پیغمبر سره تعلق ساتي هغه امامت کبرا دی بادشاهي دا امامت صغرا دی نو دې لوم دې سړی په کار چې بیا په کې اخوا دې خوا نه کوي قرآن زکوه ومن لاو ندی اللہ بغافل انا خبرا اما تعملون دکارون استاسونا تلک امت اندائی و جماعت دے قد خلط چی تیر شوی دے لہائی بر دی دا پارا ما آغا بدلا چی دی سکڑی یہ بس داو دا پارا چی تاو سکڑی مخ کی دا پخانو امتونو دا پاروی دا آیات وز دا دی امت دا پاروی یا مخ کی پخر پا انبیاءو کاو چی زمانگ نیکونه دی وز پخر پا اولیاءو کاو چی دا زمانگ نیکونه دی ولا تسالون استاسن بتپوس نشکے دے عما دا سکانو چو دیو یا ملون عمل کون کی اللہ رضا عمل کل توفیق نصیب کو اخر دعوانا